په چا مین چا پسې ورک چا پسې خوار شي سړی او لږ مزیدار ډیر مزیدار سم مزیدار شي سړی لږ لکه بنګ شي سړی لږ لکه انار شي سړی او لږ د تیرا شي سړی لږ د قندهار شي سړی لږ ناشناس لږ باچاجی لگ لگ گلزار شی سڑے او شرنگ شی شرنگا شی او بیا یو دم شرنگار شی سڑے میم شی ممتاز شی د وڑو لویو د کار شی سڑے او مڑ شی دفن شی او د خاورو یو بار شی سڑے